خپل بچو له مستقبل له طریقه جوړوي، ما جګړې کوي، ما باندې مرچا جوړوي. زه خو پښتون یم، روپۍ را لماره کوه، خو په دې شرط چې په دا ځمکه به حجره جوړوي. ستا د روژې په سار قسم چې په رښتیا به وایې، دا زلختر کې به په لاس د چا نه ما جوړوي. سپین غر ته څنګه شاعر یې، څومره شوم یې مړه، چې څوک د شعر نه درته ووایي بهانه جوړوي. کوترو پسې ونسي وزر لیوانې کېږي، سپرلی دې په دا وخت کې شنه کوتر لیوانې کېږي. چې یو خواته شاعر وي بل په کلي کې مین شي، سپین غره داسې خلک بیا ډېر زر لیوانې کېږي.